بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو او زده کوونکو، ستاسو د روغتیا او سوکالۍ په هیله دا دی بیا هم زه ستاسو په چوپړ کې حاضر یم د کیمیا د 10م ټولګي کیمیا مضمون 15 لوست غواړم تاسو ته تشریح کړم. خو مخکې د دې لوست څخه ما په تیر درس کې تاسو ته کورنۍ دنده درکړې وه. په هغه دنده کې موږ د مالیکول هغه فضایي یا هندسي جوړښت غوښتی وه، د هغوی هایبریدیزیشن، همدارنګه ولانسي زاویه. خدای دې وکړي چې هغه مرکب تاسې په ښه توګه رسم کړی وي او ولانسي زاویه او هایبریدیشن مو ورته مشخص کړي وي. موږ په تیر درس کې یو فعالیت تاسو ته کار وکړ چې د هغه فعالیت کې موږ 3 ډوله مالیکولونه تاسو ته تشریح کړل چې هغه مالیکولونه چې 5 الکتروني ساحې لري د هغوی هایبریدیشن چې دی sp3 d1 دی، د مالیکولونو ترمنځ زاویه یې هم 90 درجې او 120 درجې وه. همدارنګه موږ د 6 الکتروني ساحو لرونکي مالیکول جوړښت تاسو ته رسم کړ چې د هغوی هایبریدیشن چې وه sp3 d2 وه، نو دوی شپږ مخی جوړښت درلوده، هندسي جوړښت. همدارنګه موږ یو مالیکول تاسو ته رسم کړ چې هغه 9 الکتروني ساحې لرلې چې د هغوی هایبریدیشن وه sp3 d3. همدارنګه د هغوی زاویه هم متفاوت وه او چې 2 او 90 درجې وه. موږ د هندسي شکل یا هندسي فضایي شکل د یو مالیکول د هغه د مرکزي اتم د ولانس یا د رابطو تعداد په واسطه هم معلومولی شول چې هندسي شکل مرکزي اتم پورې اړه لري، یعنې هر اتم چې په مرکز کې وي د هغوی اکسیجن نمبر ولانس، خاصتا ولانس ډېر اړین دی چې موږ پوه شو، یعنې د ولانس په واسطه پوهېږو چې دغه مرکب څو رابطې ټینګولی شي او دغه رابطې تاسې پوهېږي چې په کومو زاویو باندې واردېږي، یعنې جوړېږي د هغوی هندسي شکل کې. موږ اوس د اوبو مالیکولي جوړښت په اړه خبرې کوو. د اوبو مالیکولي جوړښت مو په تېرو درسونو کې ګر څه تکرار کړی دی، خو اوس په اختصاصي ډول یې غواړو تشریح کړو. نو د دې درس په پای کې تاسې باید د اوبو مالیکولي جوړښت په اړه پوره معلومات حاصل کړئ، یعنې د اوبو مرکب ته تاسې ځیر شئ داسې فکر کېږي چې دی خطي شکل لري. د مثال په ډول تاسې پوهېږي چې د اوبو مالیکولي فرمول H2O دی. که چېرې موږ د دې هغه جوړښتیز فرمول رسم کړو نو اکسیجن مرکز کې دی. دلته یوه استثنا ده، د مرکزي اتم چې هایدروجن مثبت دی او اکسیجن منفي دی، نو 2 هایدروجن د یو اکسیجن سره اړیکه ټینګوي چې هایدروجن په دې شکل. تاسو پوهېږئ چې اکسیجن 8م ګروپ کې موقعیت لري، نو 8 الکترونه د آخرني مدار کې شتون لري. 2 الکترونه د دې هایدروجن سره په اړیکه کې مصرف کړل، 2 الکترونه پاس او 2 الکترونه لاندې واقع دي. او که چیرې په دغه شکل ته موږ وګورو، دلته د دې هغه یعنې 2 الکترونه هم دلته رسم کولی شو چې یو خطي شکل لري. خو دلته موږ په تېرو درسونو کې د دفع قوا په اړه چې نظر ورکړی وه، هغه دا و چې دلته د دغه الکترونو ترمنځ د دفع قوا تاثیر کوي، یعنې دغه شکل په دې ډول باندې نه وي، نو د ده شکل تغییر کوي، یعنې د اوبو جوړښت دې شکل باندې وي. دلته د اکسیجن اتم ته چې موږ ګورو هایبریدیشن یې sp3 هایبریدیشن دی. sp3 هایبریدیشن
همدارنګه د اوبو مالیکول ترمنځ چې کوم زاویه تاسې ګوري دغه زاویه هم فرق کوي چې دا زاویه 104.5 درجې ده. یعنی کوم مرکباتو کې چې مونږ ویلي وو چې sp3 هایبریدیشن لري هغه لکه د میتان چې د هغوی ترمنځ زاویه 109 درجې وه، خو دلته د دغه دوه جوړې آزاد الکترونونو اثر په دغه رابطو باندې شتون لري او دغه رابطې فشار ورکوي دلته متوسط شکل دغه زاویه کوچنۍ کوي چې 104.5 درجې ده. مونږ که چیرې د الکتروني جوړښت رسم کړو، مخکې درسو کې مو هم رسم کړی وه، دغه هر جوړه الکترون کولی شي چې یو راس جوړ کړي، یو زل جوړ کړي. که چیرې مونږ اکسیجن په مرکز کې ولیکو، دلته هم هایدروجن دی، دلته هم هایدروجن دی، دغه رابطه هم د دغه دواړو الکترونو او دغه رابطه هم چې دلته جوړیږي د دوه نورو الکترونو نو په واسطه، نو د ده هغه شکل چې جوړیږي په تېرو درسونو مو که هم تاسو ته تشریح کړی، تتراهایدرال شکل جوړیږي. یعنی که چیرې موږ داسې په نظر کې ونیسو، که دغه شکل په نظر کې ونیسو نو دې شکل ته کوږ شوی هندسي شکل یا وی شیپ، دغه وی شیپ یا کوږ شوی شکل چې 109 درجې ده، خو که فضایي جوړښت یې موږ په نظر کې ونیسو، داسې یو جوړښت هم ځینې وخت په د اوبو لپاره رسم کیدلی شي. د اوبو مالیکول کې چې کوم هایبریدیشن دی sp3 هایبریدیشن دی، د ولانسي زاویه چې ده 104.5 درجې ده. همدارنګه هغه کوږ شوی هندسي شکل ځان ته غوره کوي، او که چیرې موږ دوه ازاده الکتروني ساحې چې دی لري په نظر کې ونیسو، نو دغه شکل هم د ده سره مطابقت کولی شي. د دې درس عنوان لاندې یو فعالیت دی چې څو مرکبه موږ ته راکړل شوي دي. 101 فعالیت، دوه فعالیتونه دي. لومړی فعالیت دی چې د اړیکو تنظیم او د مالیکولونو جوړښت په لاندې مرکبونو کې توضیح کړئ او د مالیکولونو هندسي شکل ولیکئ. Fe2 یا SeCl4، همدارنګه ICl3 او COCl2. د دوی هغه هندسي شکل موږ رسم کولی شو. د SeCl4 دغه عنصر په مرکز کې دی او 4 کلورینونه په اطراف کې دي، نو موږ دې ته ویلی شو چې 5 مخی جوړښت ځان ته غوره کوي، یعنې 5 وجهي شکل ځان ته غوره کوي. که چیرې موږ په نظر کې ونیسو Se په مرکز کې 1 کلورین، 2 کلورینه، 3 کلورینه، 4 کلورینه، خو دلته دغه دوه آزاد الکترونونه لري چې دلته هم یوه رابطه جوړېدای شي، یعنی یو زول جوړولی شي د آزاد الکترونو په واسطه. 5 الکتروني ساحې دغه عنصر لري چې د 4 د کلورین سره او یوه یې هم آزاده ده. که چیرې موږ دغه کلورینونه په یو بل سره رسم کړو، تاسې ګورئ هغه مربع شکل ځان ته غوره کړه، خو تر اوسه هم دغه الکتروني ساحه رسم کړې نه ده. یعنې کله چې دغه الکتروني ساحه موږ رسم کړو، دا لومړی یو مثلث د ده سره جوړوي. یعنې دغه 5 وجهي یا 5 مخی، 5 وجهي یا 5 مخی هندسي جوړښت لري.
همدارنګه که چیرې موږ دغه بل مرکب په نظر کې ونیسو چې دلته آیودین د 3 کلورینو سره مرکب جوړ کړی دی. آیودین تاسې پوهېږئ د کلورین سره په یوه ګروپ کې موقعیت لري. د دوی هغه موقعیت دا موږ ته په ډاګه کوي چې دوی کولی شي چې اووه ولانسه هم ولري، خو دلته دوی ولانس د آیودین ولانس تاسې پوهېږئ چې 3 دی او د کلورین 1، یعنی آیودین د 3 کلورینو سره رابطه جوړه کړې او 3 کلورینه د یوه آیودین سره. که چیرې موږ د دې هغه الکتروني جوړښت په نظر کې ونیسو، بیا هم کوم شکل چې غوره کوي آیودین په مرکز کې یو کلورین پاس بل کلورین لاندې، دلته هم بل کلورین، دلته هم چون دی 2 الکتروني ساحې لري، 2 جوړې آزاد الکترونونه لري، دلته هم یو ځل جوړیږي، دلته هم یو ځل جوړوي. یعنی که چیرې دغه شکل موږ په نظر کې ونیسو، لومړی یو مثلث جوړیږي د کلورین سره. همدارنګه د مخکینی مرکب سره د هغه فضایي یا هندسي شکل سره مساوي دي، یعنی مشابه دي. دلته هم د الکتروني ساحو له مخې که موږ وګورو 15 الکتروني ساحې لري او د 3 الکتروني ساحې د 3 کلورینو سره اړیکه ټینګه کړې او 2 جوړې آزاد الکترونونه چې لرل دواړه هم یو رزول جوړ کړی دی چې تاسې وینئ چې لومړی یو مثلث او هغه 15 وچي شکل ځان ته غوره کړی. نو موږ کولی شو د کاربن اکسیکلوراید هندسي یا فضایي شکل هم په همدې ډول باندې رسم کړو چې دی مثلثي یا 3 وچي شکل ځان ته غوره کوي. کاربن په مرکز کې د اکسیجن سره یو کلورین پاس بل کلورین لاندې، د اکسیجن او کاربن ترمنځ دغه اړیکه 2 ګونه ده. که چیرې موږ د دې دغه الکتروني هغه فضایي هندسي شکل په نظر کې ونیسو، دا مثلثي هندسي شکل لري. مثلثي هندسي شکل. موږ د اوبو مالیکول په اړه خبرې وکړې چې د اوبو مالیکول جوړښت څنګه دی. موږ د جوړه آزاد الکترونونو شتون په اکسیجن کې دوی هغه خطي شکل چې موږ مخکې رسم کړی و خطي شکل ماتیږي، یعنی د رابطه باندې فشار راولي، دا کوږ شوی شکل ځان ته غوره کوي او د دوی ترمنځ هایبریدیشن چې دی SP3 دی او د دوی ترمنځ هغه ولانسي زاویه چې ده 1.4.5 ده. موږ مخکې ویلي وو چې هغه مرکبات چې SP3 هایبریدیشن لري د هغوی ولانسي زاویه 1.9 درجې ده، خو دلته تفاوت دا دی چې د 2 جوړې آزاد الکترونونه چې اکسیجن لري په د هایدروجن او اکسیجن رابطه باندې اغیزه لري. دغه اغیز د دې سبب ګرځي چې دا شکل لږ کوږ شي. نو خدای دې وکړي چې په دې اړه پوهېدلي اوسئ او د دې درد د ښه پوهېدلو لپاره د دې مرکب چې په فعالیت کې هم شته فضایي جوړښت، هایبریدیشن، همدارنګه ولانسي زاویه تاسو خپله کتابچو کې رسم کړئ. دا و زموږ نننی درس. تر بیا مو په الله سپارم. د خدای په امان.